السلام علیکم ملګرو زمستا سرور تاسو ملګری سجید خان ملګرو تاسو څنګه یو ټول امید لرم چې تاسو ټول بخوي ملګرو که تاسو تر اوسه پورې زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ورسره د بل نشان وایو چې تاسو ته دغه شان د معلوماتي ویډیو معلوماتي نیوز په دې چینل باندې روزانه ډیلی ملوي ملګرو دا نن مازدیګر دی چې نن مازدیګر ولا ویډیو جوړ کړو خاص کر د مسافرو دپاره چې کوم د وطن نه بار دي هغو ته د کلي مازدیګر ښیو دا تاسو ګورئ دا غنمو پټی ده دا ګورئ دا تاسو کتی شئ د کلي مازدیګر خاص کر د مسافرو دپاره ما دا ویډیو نن راوړې ده مل چې مسافر د کلي مازدیګر وګوري ډېر بې یادیږي د کلي مازدیګر مل چې نن دا کلي والا مازدیګر ورته وښیو نو دا تاسو کتی شئ دا شینکی شینکی پټی ملګرو ته تاسو وکتلو دا شنه علاقه په دې ویډیو کې مل چې مسافرو دپاره یو ویډیو جوړه کړو چې لوندې مسافر خوشحال شي مسافر ورنه لوندې خوند واخلي دې ویډیو نه نو زه به تاسو ته په دې بیک سایډ کیمرې کې نور علاقه وښیم ګرو دا تاسو کتی شئ په بیک سایډ کیمرې کې مل چې د علاقه زه ورته وښیم چې دا شنه شنه پټي ورته وښیم دا شنه غنم ورته وښیم چې مسافر ورنه لغوندې خوند به واخلي دې مازدیګر والا ویډیو نه دا تاسو کتی شئ ډېر زبردست موسم دی ملګرو دا تاسو کتی شئ چې غنم وګورئ دا د غنمو موسم دی دا وګورئ دا پالک دی دا به تاسو ډېر ښه پېژنئ چې شرشم دی دغه اردو کې ورته سرسویی دا تاسو کتی شئ د کلي مازدیګر دا دی شوتالو سابه ډېر خوند کوي ساګ دا تاسو کتی شئ پیاز دی دا شوتالی دی
زړې مازدیګر دی دا تاسو کته شي دا د جمی مازدیګر ډېر خوندور موسم دی ملګرو تاسو دا ویډیو وکتله تاسو پکې وکتلو دی کلی مازدیګر نو امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوی وي او که دا ویډیو مو خوښ شوی وي نو زمونږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او سره د بیل نشان ووایو چې تاسو ته دغه شانتې معلوماتي ویډیو معلوماتي نیوز په دې چینل باندې روزانه ډیلی ملاویږي او کله کله به تاسو ته د مازدیګر ویډیو هم ملاویږي په دې چینل باندې نو ملګرو اوس کې موږ ته تر بلې نوې ویډیو پورې راکئ اجازت د لوی الله په امان. والسلام.